دا وسره کې دا بیا دغه څنګه راغلې دینه پس مې مروانی دشتلې لاته زموږ د دې کم کار چې واغار سوشو او تاسو ډېر غټ ایڈونچر وکړو مخ ولیدې خو ځان له یوازې کوي دا نیمې لار خلک دي زتال ته بوزم چې هغه زه ته توخه تي دغه زه په 2018 کې ختلې وم هغه ټیم چې سمارټ مې سلیم مې دا وې وسم ختې شو ډېر ګران دی مله پته دا دغه زه ته ختلې واغه مخ خبر نه